السلام علیکم، زه فواد باچا. زمونږ ټاپک پننی په اوپن او کلوز سیستم باندې. دا ډیر زیات یو لازمی ټاپک دی، څنګه چې دا نور ټاپکونه ډیر لازمی دي او دا یو ډیر زیات لازمی دی ځکه چې موږ له پوهه ده پکار دی. موږ we need to know پوه شوې، موږ ته انډرسټینډینګ پکار دی چې یاره اوپن سیستم څه شی دی او کلوز سیستم څه شی دی. اوس پریویسلی موږ بحث وکړو په کامن کرایټیریا باندې، بیا به هغې کې زموږ سره سرټیفیکیشن او اکریډیشن او اوس چې کوم دی زموږ فوکس په سیستم اوپن او کلوز باندې. هغې ته راشي ونوځو. کم آن alrighty سیستم ته رالم. اوس زموږ سره دلته راځي اوپن ورسز کلوز سیستم. ټول نه مخکې یو خیر راشي دلته په کلوز باندې فوکس وکړه ځکه چې بیا به اوپن ته راشو. اوپن باندې وکړو. کلوز سیستم څه ته وایي؟ کلوز سیستم هر هغه سیستم دی چې هغه داسې یو قسم یو خو سټینډرډز د هغو د سره استعمالوي نو، او بل داسې چې اکثر کمپنیان یې هغو مطلب دا دی چې یو وینډو راښکي، هغه وینډو چې دا هغې ته نه هغې ته هېڅ هم نه انسټالېږي. اوس کله فار ایګزامپل که دا اوس وینډو 7 زموږ سره وی او دا وینډو 7 مایکروسافټ راښ کړه او دغه دا بس د هغې نه بعد بیا مطلب دا دی چې موږ ته هېڅ هم نه شو انسټالولی، څه چې هغو راوړي دا هغه به وي. نو دا بیا ډېر زیات ګرانه کې موږ ته پرېوځي ځکه چې هغه یوزلیس کې هم راځي او هغې ته موږ ډاونلوډینګ نشو کولی، انسټالېدی نشو، او که یا موږ انسټالېده ډاونلوډینګ کولی شو، خو هغه هم په داسې طریقه باندې کوي چې د هغې مطلب دا ډېر لږ فیچرز ورکوي. نو د هغې ته لاسه هغه ورک پروډکټیویټي چې کومه ده هغه به صحیح نه وي. دیو خیر هغې دې ته ویل کېږي سیکیورټي اپ سیکیورټي، سیکیورټي اپ سیکیورټي، سیکیورټي تھرو اپ سیکیورټي. مطلب دا دی چې اکثر خلک چابي کېدي د کور نه لاندې که نه کور مخې دروازې مخې ته چې میټ وي د هغې ته لاندې چابي کېدي او اکثر وایي زه وایي ما پټ ځای کېښوده. غلان د ښه پته وي چې د ټول نه مخکې چابي هلته ګوري، د کور خوا ته ګوري، وګوري چې تیار چې د ګټې د لاندې پرته را او که داسې په بوش موش څه شي کې کېښودي د چې هغه چابي راوله او موږ کور کولاو. نو دغه شانتې دا نه پکار. موسټلی کمپنیانې چې نن سبا چې کمپیوټري کومې دي هغه موسټلی ټولې اوپن دي، کلوز نه دي. نو کلوز سیستم چې دی هغه کمپلیټلی آیسولیټډ دي فرام د انوایرمنټ. مطلب دا دی چې هغې ته داسې څه ولنربلټي د بهر نه هغو ته څه پته نه لګي چې یاره په دې کې دننه لکه خلکو ته دومره پته نه وي چې د دې دا کوډ څه دي، دا څنګه دې کې څه انسټالول پکار وي. اوس که موږ یو مالویر دی هغه انسټال کو، یو ډاونلوډ دی هغه موږ انسټال کو په وینډوز 7 کې او آلریډي آل اف د سډن چې هغه دی نو هغه لاړ شي او هغه مالویر یا وینډو خرابه کړي. نو دا اوپن سیستم دی نو ځکه چې هغه موږ ته پته ولګېده. اوس که کلوز سیستم وي نو هغه تاسو ډاونلوډ کوئ نو هغه به نه انسټالېږي. هغه چې دی نو هغه به ښه باقاعده د هغې ډیولپر چا چې راښ کړی دی هغو به یې پاس کوي او هغو په ترو باندې بیا راځي ډاونلوډ کېږي. نو کمپنیانې چې دي دې لیونیان نه دي چې هغه کلوز سیستم یې ځانالي. نو زموږ سره بیا د هغې نه بعد راځي اوپن سیستم. اوپن سیستم چې دی نن سبا چې زموږ سره کمې هم کمپیوټري دي په دنیا کې هغه ټولې اوپن سیستم دي. او اوپن سیستم هر هغه شي ته وایي چې ګوره دا زموږ سره ډېر شي اپس دي، دا تاسو انسټالولی شئ. او دا اوپن سیستم کمپیوټر چې کوم دی تاسو اپونه ورته ډاونلوډ کولی شئ، د یو بل سره کنیکټ کولی شئ. دوه کمپیوټر د یو سیټ نه بل سیټ ته کنیکټ کېږي، د هغو نه ډیټا فلو کېږي یو بل ته. او ډېر مطلب دا چې هر شی پکې تاسو کولی شئ، ماډیفیکیشن به یې کولی شئ. ځکه چې کمپنۍ چې اکثر نه اکثر خو مینلی کمپنیانې چې دي هغه کمپیوټر والي نو هغې باندې هغه اپډیټ شي د کمپنۍ د مایکروسافټ اپډیټ شي هغه اکثر موږ بلاک کوو. هغه چې دي هغه موږ په خپله مرضۍ باندې بیا هغه انیبل کوو ګوري، ځکه چې هر اپډیټ چې دی هغه زموږ د ارګنایزیشن لپاره نه ضرورت نه او اکثر نقصان هغه پرې باسي. نو دغه شانتې دا اوپن سیستم چې کوم دی د ښه باقاعده کنیکټډ دي ته نورو سره، دې ته هر نمونه سافټویر تاسو ډاونلوډ کولی شئ. په دې کې دننه تاسو کم پروټوکولز چې کوم دي، کم پورټس چې کوم دي، په هغې کې ګوتې وهلی شئ. تاسو په هغې کې باقاعده خپل ډیزاین کولی شئ. اکثر که تاسو چېرته هسپتال ته یا داسې یو ځای ته لاړ شئ یا داسې یو مال ته لاړ شئ نو هغه کمپیوټر سیستم مخې ته پروت دی، هغه چیک ان چې کوي که نه تاسو چې سوال نو هغه چیک ان کوئ نو هغه ښه باقاعده په اوپن سیستم کې ځکه چې اپلیکیشن چې دی هغه رن کېږي په کمپیوټر باندې او لاندې د وینډو وي. دغه شان د
تی ایم چې کوم دی هغه کې خبا قاعده وینډوګانې دی هغه اپلیکیشن چې دی هغه موږ ته په سکرین باندې راځي په هسپتالونو کې د لیوینګ ایریا کې چې تاسو ناسي هغه سلایډ شوز او راځي او ډیر هغه د خوښینه بکی کنه دا کمپنی دی دغه اپلیکیشن نخکړی دغه اپلیکیشن ډاونلوډ شوی دی انسټال شوی دی بیا هغه بیا په هغه سکرین باندې چلیږي دا ټول اوپن ټایپ کې دی پوه شوې دا زه به یو ډیره اسانه طریقه باندې وایم چې تاسو پوه شئ نو اوپن چې دی زمونږ په دنیا کې لاندې هم لیکلی دی میجارټي سیسټم چې دی هغه اوپن سیسټم دی او ایډمنسټریټر چې دی هغه هر څه کولی شي که هغه وغواړي چې یار دی کمپیوټر ته زه وینډوز انسټالوم که میک او ایس ورته کوم که یونیکس ورته کوم او که څه نمونه شی ورته انسټالوم او که په دې کې دوه وینډوګانې استعمالوم درې اوپن مطلب اوپن make it this way the open مطلب کولاو مطلب دا دی چې بس هر نمونه شی چې تاسو راوړی هغې ته سکیور کولی شي اوس دا به موږ کلوز کوو څنګه اوس چې کله هم سیکیورټي ایز ا سیکیورټي پرسنل تاسو چې کار کوئ په کمپنۍ کې دا تاسو به دې کلوز کوئ چې تاسو دې ته فایروال واچوئ فایروال ډاونلوډ کوئ انسټال یې کوئ یا ورته فزیکل باکس وي د هغې پورټس چې کوم دي موږ کلوز کوو موږ هغه پورټس کولاو کوو چې کوم ضرورت وي هغه پورټس چې دی هغه موږ ته ډي ایل پي په تھرو باندې بیا موږ مانیټر کوو چې ګورو یاره څه ځي که نه راځي دغې دې ته بیا ویلی کېږي کلوز اوس ګوره ښه دی خو بلا شم دی خو موږ لیکلی دلته زموږ سره ډي ایل پي دی ایمیل چې اپ نه چې ایمیل یې کومې ځي زموږ سره اینډ پوینټ ډي ایل پي راځي زموږ سره ایمیل ډي ایل پي دی دغه شان زموږ سره بیا نیټورک مانیټرنګ ټول چې کوم دي د کمپیوټر نه چې څه وځي که کلاوډ ته ځي اوس دلته راغلی دی کلاوډ ډي ایل پي دا ټول چې دي دا مانیټر کېږي او د دې مانیټرنګ په تھرو باندې موږ ته پته لګي یاره چې دا کوم ځای ته ځي او څنګه نه راځي او دغه شانتې هغه ټول بیا موږ په کلوز کې راول ځکه چې موږ کلوز کړی دی موږ یې بهر چا ته نه کولاو خو چې کولاو وي نو هغه موږ دواړه کمپیوټر چې د یو ځای نه بل یو کمپیوټر دی بیا بل کمپیوټر دواړه یو بل ته ډیټا لیږي نو هغه موږ به هغې موږ له پکار دی چې موږ سیکیور چینل راکړو ایس ایس ایل او ټي ایل ایس په تھرو باندې نو چې کله موږ څه شی د دې اے نه لیږو بي ته نو هغه ښه باقاعده مطلب دا دی چې دا دواړه یو بل سره په سیکیور چینل باندې ټنل باندې کمیونیکیشن کوي نو دا موږ بیا یو قسم کلوز کو ځان ته خو کلوز هغه ټرمینالوجي چې کوم دلته موږ استعمالو کلوز سیسټم دا هغه نه ده خو داسې کلوز دی چې موږ کلوز کړی دی او بهر پبلک داسې اویلیبل نه هر یو کس ورته لاګ ان نه شي کولی که نه موږ د کریډینشل ونه اچولي دي او دغه او کم اپلیکیشن چې دي مطلب دا دی په کمپنۍ کې اکثر ایډمنسټریټر چې دي موږ اوس ایډمنسټریټر موږ یو نو موږ هېڅ کار کوو چې موږ په کمپنۍ کې څوک نه الاو کوو چې هغه په خپل کمپیوټر کې څه شی انسټال کړي هغه چې انسټال نو هغې لپاره ټیکټ راکړي د ټیکټ کې جسټیفیکیشن ولیکي چې دا ولې زه انسټال وم ما ولې پکار دی هغه ټیکټ چې هغه اپروو شي په ډېرو خلکو باندې د هغې نه بعد هغه بیا راشي سپیسیفک ټیم ته سروس ډیسک ته راشي یا فیلډ سروسز ته راشي یا انجینیرینګ ته یا نور سیکیورټي ټیم ته راشي هغه والا بیا هغه سافټویر چې دی هغه انسټال کړي هغه ډیپینډ دی چې هغه د سیکیورټي سافټویر سیکیورټي ریویو غواړي او که نه غواړي نو دغه شانتې دا اوپن سیسټم دی خو موږ دننه په کمپنۍ کې کلوز کړی او په ټرمینالوجي مطلب دا دی اوپن دا دی چې تاسو هر نمونه شی انسټالولی شئ او هغه فریلی کمیونیکیشن چې دی د یو ځای نه بل ځای ته کوي نو زه امید کوم چې تاسو انجویمنټ وکړو او زما انرژي دی دلته کې ما د دې یو آر نه دی ورکړی دا پټو چې ما کاپي کړی دا به هم زه اوس هغې ته وکړم زه تاسو اوس دلته د یوټیوب باندې هم کتی شئ په یوټیوب باندې به دا ایچ ډي اویلیبل او که نه نو په دې ویبسایټ باندې دا ویډیو به اویلیبل او آلسو دا پریزنټیشن ډاونلوډ شي دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ